Assalamualaikum दोस्तों, शेर लाइफ तरगा पस्तरगा रोल तोरी के 31 और 12 2022 वो बस दोए कॉल आखिरी रेस दानन 22 बस रेस तब एकार से एंटीज और अंग्रेज कॉल है चेंटीज और बस अलावे वो तो राह हम बाद लोग बाद दोर जेठम जज़ा मलाज़ोनी دي أغانا الآن مجربة دا كم زي كودين الآن شو بدو كم رام ولقا تكون من أول ويكون غاي الدنيا دا في باكسا اسم الدنيا بدو نقول لا الآن الله تعالى بمحمد الله تعالى الكوري وما كده سبسكرايب كده ولايك كده ده كده وابيع وتسوق طب بس ما نقدر سلنتر شروع کرم و مستاتم بکر سلنتر بکر روان मोटे मोटे लगी थी बढ़ दे دا ویڈیو کا شوری جی دوستان گاڑی روڈ دا سے دا ماشاءاللہ
چې په روډ خاتمه ده ځکه چې غواړي په بزنس کې څوک په سیمټ وړي څوک په نور سامان وړي خو د روډ هغه نه کېږي ځکه چې تاسې اکثر دا چې کیمرا شو کیمرا نه شوریږي او روډ دې داسې چې کوم دی کله یوه طرف ته ډګاره در کې وکړه بل طرف ته نو پدای مانې اکثر موږ دا په هغه راشو او بس انشاءالله تعالی پروګرام دی جاری دی ګوره در ته چې څومره پورې تاسې کتلی شئ دا صرف دې ته هغه در کړو چې دا روڈ چې پدې مانه ګوړی گزران کی لکه چې بعد ټیم کې چې پورا موټر سایکل ټوم را بیمارې ګوړی جی بس دا ورا سوم را راو ګران دی شینی دی ګوړی دی واجه ده لکه ډېر راي دی رکشے ہوتا خرگواڑی کام نہ ہو جاتی جو
شاء الله وطالع. ګوره انجوي کوي او په مخ کې شیر کوي ځکه چې وازن په دوه پوځ ده وښه هر طرف ته پرتا ده او بس ګوره در سره مینوالی ګوري روپے کلو یا لکاس که شیر کوي ولای کوي درځه بل برای مهرباني مو ویډیو چې کلا دا یو گزارش کوم چاریو تا نه خپل ویډیو کوي نه مجھے چا ویډیو غوړنه راکستی دي اونې په یوټیوبونو کې نورو ویډیوګانو نه غوړنه کوریس کوي چې خپل وی پردای وي ځکه چې هغه پاتې ولګي ځکه چې خپل ویډیو کې بالکل شیر کوي شي او خپل پیجونو کې نه ما کې نه خپل نه کوي ځکه چې په دې سره وي پور سره ځکه خو موږ دا یې کوم دا خپل خپل وی کا پردای وي پردای دې ګرځو دې دې چا ویډیو چې ما کې نه خپل ویډیو کوي بار بار دا خبر ما خپل کور کې خپل مهنت خپل مهنت بس خپل هغه کوي بس ان شاء الله تعالی دا ان غریب ډاګ وسو ته پونت ته چې کوم دا غني منی راشه مين وینه بس پرګوم جوړی ده لري چې پکې خپل تو بیا و بازي جلا په کوم نو کې بات یې نو دا د ډاګ وسو ته دا یا ګل لینګ ویش ته چې دا ټول څه پورز وې تا روانلو اصل وجہ دا ویشه دوستانو متونه راشي تیر شو ول ورته پکې شو دي هان ډیر مې په دې به دوارو پاتې
mergea pe la o gură, dar pule. E, dar zic eu tot. Am la Rane. Hoje pode ver o dicionário de que muda desde o nau de que nós temos a nossa de muda de socalo a década de poder rodou no nosso lugar para manejar o ar como o ar da hoje navio medical é o poder que há é o do aí tosse da é desconto sem milha virgi será que navio deixei amém او باید وای دید وای دوکان نه اوضاع اکثر دی پابیا و پا بیشتر که ده جسته تم راسته نه اینی تم ده سه دوایی بی شه تا یک دو که بونی میکنن اون واسه توله موجود بی جی دا پری هرکی ران شو دیشن که
او بس ګوره در سره پروګرام دې تاسو ته پر انجوي کوي او په مخ کې در سره شیرینګ په یو بس په خلا باندې اوسه ځکه چې دنیا ده بابا هغه ده خبره موږ د کلو لپاره لګې ده او شرشا شي ته مای جوړه تصویر په لګې ده شرشا لګې دا چې ګوره تاسو تاسو د پر پروګرام نه وګوره دا سو استیویټ کوي او شیر کوي دا سم مکمله ویډیو ګوره کبار څومره ګرم دی وروج مانه دی ان شاء الله تعالی دین او بعد په بل پروګرام هم راسم یو تاسو د پاره تاسو مینوالو د پاره بس ماشاءالله باد اوسه او دا پروګرام چې کوم د موږ صرف دې ته دیر کو چې تاسو ته نن مزه وله نو بس دا پمپونه دي Vocês nossa ha O bas dostano pade da naza Erik shos ra ijaza ta kharam jida ku mere ikshi vilari di kar sa posh Ah bas alfar vidan ose ویډیو مکمل غوره نو تاسو په هر صدن خبرې او اگر کې ژه په تنو بس دا نیمه کال ما برکشا بس موږ ته تیار نه شم لکه چې خبرې ډېری دي ورس ما ونه کې چې بس کوم دې کې موینې غوره ټول جوړ کې او بس په بیا او تم په ګاب ګاب کې دې هغه نه راو واسته فور دې دې ټول ځای دې کوټه نه سلام